زمان سجاد نمی داد و توڑیر داکای دا دکار شکیه در وی مخار زیده که دارد توڑیر سجاد نمی داد دلتا دو بوسا من مسائل دیتا از تو اجلو دلار و تیسو دا جزده دلتا جید بیجای مسائلی اشتا دیا و داگا دا تیویل دا مسائلی سجاد نو دام دلیر وخنه دلیر وخنه دلیر وخنه دلیر وخنه باد شوی دی دا تقریبا څو ورځې نه باندې دا پچاسي چياسي خبرې وي تقریبا کنه دا پچاسي چياسي خبرې تقریبا دي دا او دا تلغې نو صبر لیکم دې خلکو ته څه فائدې نشته دی ویلا بعد شي ویلا ونه خاطر نیو دا کدي خلکو د بيماري چا غوونه زیات چا غوونه ګوډي خرابې چا زیړې دي تور او لږه دا وبل ډېر زیات خرابې دي په دې نو کرشه او یې نو کار خو به شته دي هغه غریب ډېر منډې ترې وایي پسې وایي په دې تاسو پاله راوونه دنګ دا بیلی دا ډېر احنه شي کنه را نو خار دا را شګه دا راغله نو موږ ته بیلی کې نو په بیا مرض بیلی نیوي او دا دوا راځي درې درې وکړي کنه او بیلی نه را پاتې که پوره راځي پوره نه کې په وار راځي ډېر سخت ظلم دی به خلکو ته چاږي ډېر سخت ظلم دل دې دې داسې پروګرام روان دي چې دا ګیس دی د سینر روان کړی دا کله کلنجر نیوي نه دا کلنجر سیر باندې راځي دا موږ ته د خورابات ډېر لند دی په تقریبا 15 کیلومتر کې دی نو پکار چې ته خپل ګیس دلته راشي او لکه موږ ته په پیل نیو شي دا غینا او دې د دې تر مرامل کړن دا بول بارام کړل ته بیا کلنجر ته دی لا کو تر راشي در سالپور په سیډ باندې سره روان دي او دلته نو ډېر لندو کې دی نو تقریبا دا کلی سل کالو نه زیات مخکې آباد دی او دې کې تنن ورځې پورې او دې کې تنن ورځې پورې مده کده ګیس هیڅ قسم د دې بجلی نه ځم پکې خراب دی بجلی نه هیڅ کو وسر دی کاکا خبره یو کا او چې دغه سيډه راځي دا خېشکو په روډ باندې کوم ترې بجلی راغلي خېشکو ترنه نو دینه کله تارونه غلي اوسي کله وی تارونه غلوړي کله تاسو پارمه دی نو کدا موږ ته د پاره باندې نشو یا مثال دی فورما دین ترې بجلی سټ فون ان شاء الله دام څنګه لکه مدل ځین فائدہ دا خورابات شي دی خورابات لاندې کې سم ځان دی 3 کیلومتر کې چار کې دی دلته سیاسه صورت حال دی صحه جی دا صورت حال دی چې لکه دلته مریضان د دې وبو دغه سړي زیات بیمار دي ول چې وبو خراب دا ډیسپنسری بیو شو غیر خبره ده نو ډاکټر فوجي دلته کې دا لښته دی لکه دا کلی ډاکټر دی کنه ملي کار کوي شو لا رو کوسو ډاکټر نه یادو دا سرکاري ډاکټر دی د هسپتال بیو شو ډیسپنسری نه جی دا لښته دا کیس مراټون ته کې لښته دی ابا جی دا تقریبا جی دا تقریبا 3000 کې لګ بغدا او اوس نورم وسره وسره سره واه واه بېو کومه کومه نه لکه زیات دا واه بېو نو بلدی تاون دا نه کې چې د کپاکان د ځینته کولاړ وي او هغه په دې روډ باندې سروې کولای شي د دې نه کې داس کولی شي